عبد الله بن محمد الجوفي قال حدثنا ابو احمد الزبيري محمد بن محمد بن قال حدثنا عبد الرحمن بن الغسيل دا اصل کې دا غسیل کې دی دا څه پیژنې حنظله درومي حنظله پاتې کېږي نه الله پاک جایران دې دا خبره چې غریب شهادت حاصل کړ چې خلک پچاندې وغواړي یعنی خلک پچاندې به ضرورت دی ها ورته دا راشه تعالی نه ودا وړای کوم دی عبد الرحمن ابن الغسيل اثر کې څه دی ډېر لري نو څه یې دی عبد الرحمن ابن سليمان دی عبد الرحمن ابن سليمان سليمان ابن عبد الله دی عبد الله ابن دی عبد الرحمن ابن سليمان دی سليمان ابن بیا عبد الرحمن دی dari Abdul Rahman Abdullah Sari Sulaiman Sulaiman Abdullah bia Abdul Rahman ni Abdul Rahman Abdullah Abdullah ni atau Abdullah Abdullah Handalah ni Abdul Rahman ibn Sulaiman ibn Abdul Rahman ibn Abdullah ibn Handalah Abdullah saja juga Sulaiman Sulaiman Abdullah saja Abdul Rahman دا غدا پلانم سجو عبدالله او دا عبدالله دا پلانم حنزله دی عن حمزة الغسيل نورا قصيدة بيانة دو قيري نفاقات وقود تبراش هل تبي تفصيل دو عن حمزة بن أبي أسيد أبو أسيد صحابي حمزة غزوير التابعي أو بن زبير بن منذر بن أبي أسيد عن أبي أسيد أبو أسيد صحابي أبو أسيد صردي مالك بن ربيعة ناكيد تريكري دي بدري دي وقال أبو سيد قال لنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم بدر يوم غزوة بدر إذا أكسبوكم إذا نزديشي كافران تاسوتا نفرموهم فغشيوله دي فوقت كم داوي أو فبدر كم داوي إلهيات ورده ويله واستغفوا نبلكم ذات سرستغشي باقي فريده نبل غشو تاوي دا اسم جمل سام دا سهام جمل او نبل اسم جمل سبا قبره ده مطلب دا چې د لری د نوښتل مکوي غشي بمځای شي یعنی دې رس کاوه لری د نمک او پرمې ځای کې دې شنو رس کاوه او سناس غشي پرېدا سناس کاجوس پرېدا اسنه ته علامه په پتا کړو دا باندې پښوګره کې واجب ده نه اسنه دشمن در باندې بیا نه کوي ته وایي چې دا څنګه شي بمونګه او خوشاله کې یا او به ورته چې ضرورت یې نشته یا په خوشاله کې تاسو نه کې ولې ځکه اسنه دشمن در باندې بیا ضرورت چې دا تر وکړ خلاص شي وي نو دې نه سماره مشکل دی پیغمبر مبارک هدایت مور کوي او دې دا چې دوه هدایت ورکړي یو با د نسین مشتل کوي چې په هدف ولګي او دې دا چې رشي تناسبات یې بریده مناسبت دا چې یو مبادر کې دا ویلو ورپسې شمالان ناصر قال حدثني محمد بن عبد الرحيم قال حدثنا ابو احمد الزبيري قال حدثنا عبد الرحمن بن الغسيل عن حمزتين وقت امام البخاري بالذات ابو احمد الزبيري لنا القياد لنا او دلته کې واسطه محمد بن عبد الرحيم نو ممکن د اولید بالواسطه ورېدلې بیا د بالذات ورېدلې شابه عن حمزة بن أبي أسيد والحفظ بن أبي أسيد عن أبي أسيد أنس رضي الله عنه قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم بدر إذا كسبوكم يعني كسبوكم فرقوا أكسب إذا كسبوكم معنا لا نزليش نقال قد قدري نوخواري لا نزليش نوليش چې لري نو خواري لګ لخکاري او چې لري تیږي بیا نو ډېر ښکاري نو دا وایي کسروکم در باندې راګڼه شي هجوم در باندې کې نو فرمو نور خبر نه وو استغفرنا بلاکم شابه وبه قال حدثني عمرو بن خالد قال حدثنا زهير قال حدثنا ابو اسحاق قال سمعت البراء بن عازب قال جعل النبي رضي الله عنه وعنهم قال جعل النبي صلى الله عليه وسلم على الرماد يوم احد عبد الله بن جبير فأصاب منا 70 وكان النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه أصاب من المشركين يوم بدر
بدر 40 و100 70 أسيرا و70 قتيلا قال أبو سفيان يوم بيوم بدر والحرب سجال. وما جعل النبي صلى الله عليه وسلم لك ما تمتوجه شمالا سير دابا غزوة أحد كده تناقشة جوا كمان غزوة أحد كده نقشة جوا إن شاء الله وخير ناسوا في غزوة أحد كده رسول الله مبارك تفصيل بقول الثلاثة يوم غرد استمداد ولا بود أحد تمام وسط كم شيء ده كسلك ورقي جل خاوي هذه كان باكستان خاوي في هذه نو هذا باندې 50 کسان کې نه وای دا هغه شاته خور دی اوچ خور دی د بارانو په کې راځي چې باران دی اوچ نو رسول الله مبارک کافر صحابه ته ویلي 500 تا وی تاسو به دا ډیوټي کې دې نه مل کوزيږي مونږ یې لري چې په دې خور کې په مونږ کافرانو راشي شانه حمله وکړي په دې خور کې راشي او د شانه حمله وکړي تاسو ودا ساته او په زموږ وخت مارغانه متقین په کوزيږي نو جا شروع نو مسلمانانو کافرانو شکست ور کافرانو وکړو حتی صحابه وي موږ خذو په حفاظتونه لیدل چې منډه والے او پنسي اوچته کړي نو صحابه غنیمتونه راوړل لګیا دي غنیمتونه راوړل دي 500 کسانو چې وکړل چې دمو مرګري غنیمتونه ورته تدې مشر عبد الله بن جبیر رضی الله عنه ته ویل چې کولی هغه ما رسول الله مبارک دی چې نو ورته کچا کې تاسو نو وخت د دشمن تختی نو وخت او اوغان تختی ومنه کوي هغه بالکل دا خبره د کوم ټیپ د مسلو چې شه هغه وخت کې چې جان شروع وي او ځان خاطر شو مستر دوینو هغه کافرو تختی ده نو چې صحابه غنیمت راوړي کوم راوړي د دې نه مطلب نه بعد خلک وی غنیمت راوړي نه غنیمت خو بشری کړي ورته ته یو نقطه راځوي ډېر مسلمانان دلته په لوګه کې پریږدي او ډېر ویډیو دا چې خلک خوري دا ظالمان غلطه پروپاګاندا کوي وی غلطوي نه وي اوس چې بیا په غنیمت کې سوا هغه یو حکم خدای دې چې من قتل قتیلا فله سلبه نو خو دوی ویني چې کافرو تهدید نو خدای ویل سلب نشو واغشته نو دا غنیمت دې اونلاین او په دې خیال دې خلک وي غنیمت پسې راځي او دا چې دې د غنیمت پسې راځي خدای ته وګوره ولې ظلم کوي دوی چې راکو شوی کنه راکو شوی نو غنیمت کې خامخا راځي سوا کنه د ټول مجاهدینو په دې سوا په بدر کې وي حضرت عثمان نبی سوال کړي کور کې پړې شه جاسوسانو ته نبی سوال کړ نو بدر کې نو په جنگ کې نه چې کوم سړی په جنگ کې شریک دی هغه ته پیسې ملاوي دی نو نه چې دا کوم دفاع کې ګره به مورته ټول له مورته الغنیمت تدوی وې دا غیدا معنا چې موږ دا غنیمت راغونکو اسنه کافر بیا راځول شي نو دا وستي دا وی لاس ته بیا لاړې نشي دا مې تاسو نو درته وي چې ان شاء الله کتاب کې به نه مونږ وی صحابه لوټ مار شروع وکړه لوټ مار غنیمت مونږ لوټ مار دی او صحابه د پیغمبر خبره نه منله دې دا ورکه را خبره تا لوټ مار نه غنیمت پر راوړل سر تر درولې به راوړل اسنه کافر بیا هم له کې زور او شیدا تراجمه کی نو چې کومې دوی ته پاتې نه دي پاتې او سامان بیا به راوړل لاس ته لاشي نو فورا غنیمت پر راوړل فورا چې دا وی بیا سره جنګي چې تاسو نه اوسه واستګ الله سره غني کړه او استاد مل لاله نشي نو په دې صحابه وی الغنیمت دا د خپل ځان لپاره نه یادي او دوی نه وی کوشش یې پکې کېدل اثر په دا خبره کوله چې زه راغونډو چې موږ سره واستم پیدا شو کافر دوباره زور ورنشي په دې سوال جواب کوی شو کنه دوی مطلب عجیب نقطه نه ده دویم صدا د پیغمبر مخالفت ظاهر به شک کړی دی د کفالات اب خبره نه وایي او اجتهادي غلطي ما اسنګه دیو ته وی چې بالکل پیغمبر مبارک دا خبره کړی دا په چې جنگ چالو دي جنگ ختم شو د کافر خو د مؤمنو چې دا پنځم چې نګړي راته منډي وي چې جنگ ختم شو د ترکه رسول څخه پیدا نو دوی دا اجتهادي خطایا کې پرې وته چې موږ د پیغمبر مبارک تلویل هغه کله صورت کې ویلو چې د واقع تاسو ورته کېږي چې سم چالو مولانا ته جنگ چالو دي ختم شو د پیغمبر په ورته ناس او د پیغمبر مبارک مقصد څه چې جنگ ختم شي تاسو چې معنی ویل نه برابر دا یو اجتهادي غلطي و لیکن ما تاسو ته چې حسنات الابرار سیئات المقربین
نو خدای پاک سے تے لوگ بھی گور ظاہر کے نام فرمانے والا نو آغا دیوان پاک پر خالد بن ولید اٹے کو آغا سر شاہ قواران ویڈیو در اٹے کرے خودی 500 کسانو پتوشو بیشتر بیتا پاو ابھی منصوبہ کرے وا دوبارہ کیا پر اقوال کے اٹے کو پر حجاور دے برنا منخ کاری دو دنگا پتوشو بیشتر بیتا پاو نو جدید اللہ لا سالویت کی پجولات باتی کنو خالد بن ولید مرگرو توے پیدا خواتاں نو گمان بریو منتنو تاثرہ دے نو بیا آگے چراغ لس کسل دے لس پہ گزار دو اپنی شوٹنگ گول آخر کے دالس وقت کس شو خورتا ابھی کا پتہ وقت دا خالد بن ولید لخکر پہ ورہ لے صحابہ خوشانہ وطا شانہ براشی اور وقت غنیمتون اپن لے اور صحابہ منتوری کیا خواہ دے لکہ کافر میں جد تختی نو دا خبر مسئلہ جوڑش ودا اللہ سبحانہ وتعالی کس شو جمعنے بے کو عقیق و تلاکوش و اگرن و دالت سیر تشیدان شان راجا شان راجا البدر دروس شروع الصحابه وجدوا خدای پاک په دروس کسان دي شان په معقول دي رسو دروس شروع په یو سات کې یا کسان صحابه شهیدان او رسول الله مبارک مبارکم پکې ماشو نو ابو سفیان او سوي وي او یا نه وجلو او بدل مواش او یا کسان بدل مواش وخبر ابو سفیان سي نه ورپسې شاه نو جعل کې مقرر کړه جعل معنا مقرر کړه الرومات قالوا شو يشتون كي والنبي عليه السلام فرض عبد الله بن جبير رضي الله عنه فأصابوا منا نو شيطان قال كافر ذمنا أويا وكان أو النبي عليه السلام أصاب من المشركين يوم بدر أصاب معنا شيطان تمي ونقصان تمي نقصان بزول المشركان وتفرد بدر سالمين أو سالمين توصل كي أويا قيديانو أويا مقتولينو مناسبة تبع ذلك بدل کې یو یا وجلی او یا قیدیا نو دی دا یو بدل وارش قال ابو سفیان یوم بیوم بدر دعوت بدر مقابله کې شو او یا مولا وجلی او یا مولا ملک ابو سفیان دا څه خبره تر اوخر کې کوم والحرب سجال ماذا تبي جنگ ورکړه په ورکړه سو کو برابرسي کړه سو کو د دې جنگ په ذریعہ تاسو ورته ورسته او یا مولا وجلی دلته موږ په ورسته او یا مولا ملک دا ورپسې شه قال حدثني محمد بن عبد قال حدثنا ابو اسامه عن بريد عن جده ابي بردة عن ابي موسى رضي الله عنه وعن الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال واذا الخير ما جاء الله به من الخير بعد وثواب الصدق الذي اتانا الله بعد يوم بدر. فأما محمد بن العلاء حدثنا ابو اسامه عن بريد عن جده ابي بردة تقبل نكنا كيتي ابو بردة لنا تقيل ابو مساشرين وراه ورمجهول بمعنى ذا الظلم ضيات لي لا وراه ذا جامع كل لا الامام البخاري لا وراه غمان ابو موسى هو ضمير ابو موسى تراجيكا الى ان نقضي غالب قرب النبي عليه السلام قال عليه السلام ورمجد الخير ما جاء الله من الخير بعد ذا في عمر مبارك فرمائي فخوك من خير ولده اس خير تتبع عرض دي نما تاسو دویلو چې د دې عالم اعراض په عالم مثال کې اجساد لري لکه دین په شکل د کمیس ویل دي او علم په شکل د پوهې ویل دي نو پیغمبر مبارک په خو کې مخه په کوم شکل لیدل دا هم ته خبر ما اراد جاء الله جل وعلا الباريس من الخير تكم خير بعده فاصدق وحدنا لو حدنا فصلنا خير خير راكو وخد كرا او يا شيطان شو داغينا فصلنا خير راكو خدای پاک مسلمانان زيادة الكافرين ذلك ما الذي جاء الله به من الخير بعد وحود الغيب الأقوى وصواب الصدق صواب الإخلاص لصحابه صواب الإخلاص لصحابه الذي أعطانا الله بعد يوم بدر إلا من بدر نفس راك بدر نفس من لا تقبل صدق صواب راك إخلاص صواب راك ولي غنيمة من يوش أقيديان أو يوم صار من بلاد في ديوان اشتري مسلمانان تویشو په مدینه منوره کې منافقین ویریدل عبد الله بن ابي هغه کافر او منافق ته جوړ شو په مسلمان کو ویریدل یا په واقع شو مناسبت بعد يوم بدر نشابه قال حدثني ابو وقال حدثنا ابراهيم بن سعد عن ابيه عن جده قال قال عبد الرحمن بن عوف انزل في الصد يوم بدر اذا اتخذت فاذا عن يمين وعن يسار فكان حديث الصد فكأني لقامت بمكان الله قال لي احدهما سرا من صاحبه يا عمي ابي ابا جهل
فقلت يا ابن أخي وما تصنع به؟ قال عاهدت الله إن رأيته أن أقتله وأبا موسى دونه. فقال لي أبا سجن من صاحبه مثله. قال فما سرني أني بين رجلين مكانهما فأشرت لهما إليه فشد عليه مثل الصخرين حتى ضربه وهو ابن فرمایا عبدالرحمن ابن عوف لبسات کیوما دبدر فرود مناسبت الله ناگر انتفاق کی بروکو نوحی طرف تو کس طرف تو مدوالا کان حدیث سن نو عمره حديث السن زمانه جديدة السن عمره ما شمان بالغانو ده يوم كوادم كده معاوية لوري مشتا ولا كده نور صحابة بالفعل فكأني كويا كده لم آمن لم يفهم محسوس نكر فسبب ده وجود ده توارو جمجم ما بجاك سريك مرجري مزبوطي مرجري موالدي أو كمزوري لم آمن لم يفهم محسوس نكر لم يفهم ولا كمان فسبب ده وجود ده توارو ناقا قال لي المفاجأة يوم ده مطمئن نشو لا أمر مطمئن نشو لا يفهم محسوس دليل دوار ده وجود ده وجنا ده كوارو إذ قال لي أحدهما سر من صاحبي يا عمي ترى بالرواية كانت نقاهرة بعد ذلك ولا أما وتوكل يا عمي أتبلا بترون ومشي الله لك كاكاوي ترى أريني أبا جهل فقد كذا أسمع لي في هذا فقلت يا ابن أخي وهذا ما تصنع به تفسك قال عهد الله لا سر من معاهدة ستروي لك وعدا مضبوطة أصل کی معاهدة جانبين وعدا يوم ثلاثة جزء وعدا और जिन्हें इतना आकार होते हुए जबरन को मुआहदा उधर से वादा मुरादा किला का वादा अल्लाह सा इन रहे तो करीबी उलिगा अन अब्दुल हुया बेवजना और अमूद दून हुया दान देखो हम तो बड़े बड़े मार बड़ी हुया बदम हुया बड़ी जरा जो अंदा तरह सोमा وقال لي أنا خسر من صاحبي مثله أو يقال يوجد أبو المرجل من خبر ديوات كي تبلغشتا قال فما سرني وشال لك ما الذي خبري كأني فاعل سرني إذا قميت قوم قد صاروا مكانهما باقي خشال نشم بل إذا دي موجود خشال شما ما كي مقام مطمئن نجا وصف خشال شم ينور دونه بخددك يسروا مزرع مضبوط ولا كانوا أو سليم مضبوط خشال لك ما الذي خبري كأني إذا قميت قوم قد صاروا في القليل معروف عليه بل بني خشال فاشرت لهما أسوار تطبع إشارة أبو جهل والرواية كذلك فأسوره لأحكار كي قردينه فشد أبوه بحمله فأبو جهل مثل الصقرين فشد بازونه صقر باخيته الذي بازنا مغربي وقدو وذري لدي باخوته باز جداشي باقا جداشي تقريبا يوم أنا بيته فشد بازنا لكباز بسي دير عمل بداني دير دار حتى ضرباه هو بدور ذرا وهما ابن عفراء وابن عفراء زبدي معاذ ابن عفراء معاوذ ابن عفراء دماوي دوار أعيادي رولي لا أمور يولي وبل معاذ ابن عمرو ابن الجموح أمد عفراء سيدي نمن تأخذ معاذ ومعاوذ الوالدة وبيا وسرت ولارك إذا تيجي روح ملا معاذ ابن عمرو ابن الجموح ومصر يعمل عشرين ندا دار الحديث بوك اللي مولانا سيد آلي نبي ويشي لا بلا سيكون سباب يوائد سباب حتى بالكتاب يوائد أو قراءة الوسطانية حديث وسط درس بريد يوائد درس سباب يوائد